ساتن غاړي بیا رغون غاړي لاست را وړ بارم ران. میرویس میدان سیمه تر پولیس وخته پورې له بینظمیو پاکه شوه. د ښاري نظم او له خنډونو د سیمو پاکولو په لړ کې د پنځمې ناحیې مسؤولانو له میرویس میدان تر پولیس وخته سیمې د سړک غاړې او پلې لارې له هر ډول بېنظمیو په بشپړه توګه پاکې کړې. هغه ګرځنده کراچۍ او لسیتو کې پلورونکي چې د پلو لارو د بندېدو سبب ګرځېدلي وو تعدیب او جریمه شول او دوی وپوهول شول څو ښاري اصولو ته په جدي توګه پاملرنه وکړي. قبلا که بود این پیاده رو کس خورد است، این پیاده رو سه چهار قطار کراچی استاد می باشد، در سرک ها مکمل کراچی ها استاد می باشد، رای موتر بند است، رای مردم بند است، مردم را بندان وقت مردم ضایع می شه. دغراز له میرویس میدان او پولیس وخته سیمه لینی موټر هم چې په بې نظمه توګه فعالیت کاو تنظیم او ولېږدول شول. په یادو سیمو کې ښاري نظم راوستل د کابل ښاروالۍ لومړیتوب دی چې د بېلابېلو پروګرامونو په پلي کولو سره به وڅارل شي. د خپلواکۍ ناواکۍ ستا راته پاتې کونډه دا آزادي شهیدا ستا سپېڅلتیا وګټه لاست را وړ بارم ران پالن غواړي.